अस्सलाम वालेकुम। नन زمون کلاس دی سیل سایکل. نو تاسو چیرته سوچ کړی دی چې زموږ دا باډي څنګه ګرو کوي، دا څنګه غټیږي، یا زموږ په باډي کې څه زخم پیدا شي، څه ځای زخمی شي، نو دغه زخم بیرته څنګه راډکیږي، یا کم نیو سیلز چې جوړیږي نو دا رقم ځای نه راځي. نو د دې هر څه جواب دی سیل ډیویژن. جی ها، سیل ډیویژن. خو د سیل ډیویژن نه مخکې یو کمپلیټ سایکل کیږي. دغه سایکل ته مونږ سیل سایکل وایو، او د سیل سایکل نه بعد بیا سیل ډیویژن کیږي. نو راځو د سیل سایکل سایډ ته. ګوره د سیل سایکل مین ټو ټایپس دي. فرست اف آل په دې کې دی انټرفیز، او سیکنډ نمبر په دې کې دی ایم فیز. ګوره انټرفیز دا هغه پیز دی کله چې د سیل ډیویژن وشي او دغه ډیویژن کمپلیټ شي، د هغې نه وروستو چې بیا کم نیو سیلز جوړیږي نو دغه پروسس ته دې ته انټرفیز وایي. کله چې انټرفیز کمپلیټ شي او سیل بیرته دوباره ډیوایډ کېدو ته تیار شي نو هغې ته ایم فیز وایي. ګوره د انټرفیز مین 3 ټایپس دي، د دې 3 سټیجز دي. په دې کې فرست اف آل دی G1 فیز. د جی مین گروتھ یا گیپ، ٹھیک ده. دغه شان په دې کې سیکنډ نمبر دی ایس فیز. دغه شان په دې کې 3 نمبر دی G2 فیز. ګور G1 کې ګوره د سیل سایز چې دی نو دا به پکې غټیږي، مطلب سایز به ګرو کوي. فار ایگزامپل یو سیل دی، دا یو سیل دی، نو په دې G1 فیز کې به د دې سیل د شیپ د دې د سټرکچر د دې به ګرو کیږي، دا به داسې غټیږي، ټیک ده. نو دې ته به موږ ولیکو چې نیو سیل ګروتھ، ٹھیک ده. په دې کې به د نیو سیل ګروتھ کیږي. د ایس فیز، ایس مین سینتھسس. ګوره په دې کې به سینتھسس کیږي، د پروټین سینتھسس به کیږي. دغه شان د ډي ان اے ریپلیکیشن به کیږي، مطلب دا چې کروموزوم چې دی دا به ډبلیږي. نو په دې کې به د ډي ان اے ریپلیکیشن کیږي، ریپلیکیشن. دغه شان بل دی G2 فیز. په G2 فیز کې ګوره دلته کې چې پروټین سنتھسس وشي نو پروټین سنتھسس بدل کېږي. خو په دې G2 فیز کې چې دی په دې کې به دا سیل د دې دا شیپ چې غټیږي، سټرکچر یې غټیږي، نو دا به کمپلیټ شي. په دې کې دغه شان د پروټین سنتھسس په دې کې کېږي، په دې کې به د پروټین دا سنتھسس چې دی نو په دې کې به کمپلیټ شي. سیل چې دی نو دا به د ډیوایډ کېدو لپاره تیار شي، صحیح ده. نو سیل چې دی په دې کې به سیل کمپلیټ شي. دغه شان بل دی ایم فیز. نو د ایم مین دی میاسیس یا مایټوسیس، ټیک ده. په دې کې به میاسیس او مایټوسیس کېږي. نو فرست اف آل به موږ وایو مایټوسیس. ګوره مایټوسیس د دې بیا مین 2 ټایپس دي. دې مین 2 ټایپس دي. ګوره په دې کې یو دی کیریوکاینیسس. او سیکنډ نمبر پکې دی سایټوکاینیسس. دا کیریوکاینیسس چې دی په دې کې به د نیوکلیس ډیویژن کیږي. تاسو دلته کې صرف دومره یاد کړئ چې په دې کې به د نیوکلیس ډیویژن کیږي، او په سایټوکاینیسس کې به د سایټوپلازم ډیویژن کیږي، صحیح ده، سایټوپلازم. د کاینیسس مین مطلب ډیویژن او د سایټو مین سایټوپلازم. دغه شان د کیریومین نیوکلیس او د کاینیسس مین ډیویژن. په دې کې به د نیوکلیس ډیویژن کیږي او په دې کې به د
سایټوپلازم ډیویژن کیږي. د نیوکلیس بیا فردر 4 د دې سټیجز دي. ګوره سټیج 1 چې دی، ګوره په دې کې سټیج 1 کې به مونږ دې ته پروفیز وایو. پروفیز به زه په پی باندې ظاهر کما. دغه شان سیکنډ په دې پسې دی میټوفیز، دا په ام باندې ظاهر کم. دغه شان په دې کې دی انافیز، دا په ای باندې ظاهر کم. او دغه شان دی ټیلوفیز، دا به زه په ټي باندې ظاهر کم. ٹھیک ده. دغه شان کله چې کیریوکاینیسس کمپلیټ شي نو دغه نه بعد بیا سایټوکاینیسس کیږي. او چې کله سایټوکاینیسس کمپلیټ شي د دې نه بعد بیا میاسس کیږي. خو یو خبره یاد ساتئ چې د میاسس چې دی د دې به 2 ځل ډیویژن کیږي، د دې به 2 ډیویژنه کیږي. ځکه چې مایټوسس چې دی په دې کې چې سیل ډیوایډ کیږي نو په دې کې چې څومره کروموزوم موجود وي نو دغه کروموزوم به مطلب ډیپلویډ به د یو سیل نه بل سیل ته ځي. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیل دی، مایټوسس وشي، په دې کې 46 کروموزوم دي نو دې ته به هم 46 راشي او دې ته به هم 46 راشي. دغه شان که چېرته میاسس کیږي نو په میاسس کې به د دې نه به 4 سیل جوړېږي. ګوره دلته کې بیا به دلته کې نو دې ته به 23 کروموزوم راشي، 23 به دې ته راشي، دغه شان 23 به دې ته راشي او 23 به دې ته راشي. نو په دې کې به 2 ډیویژن کېږي. دا وروسته بیا موږ د میاسس په ډیویژن کې وایو چې دا څنګه کېږي او ولې کېږي. په دې باندې وروسته ځان پوهه کوو. تاسو صرف دومره وکړئ چې د دې په دې سټرکچر باندې ځان پوهه کوئ او دا نقشه په خپل ذهن کې کېږدئ چې په دې کې څه کېږي. نو د دې نه وروسته چې بیا دا پروفیز، میټافیز، انافیز، ټیلوفیز دا چې دي دا هر څه موږ بیا په ډیټیل باندې وایو. نو بل دی سیکنډ په دې کې زموږ سره میاسس. د میاسس چې دی په دې کې هم بیا زموږ سره دغه شان د دې 4 ټایپس دي چې پروفیز 1 به ورته موږ وایو، دغه شان میټوفیز 1 به ورته وایو، دې ته به انافیز 1 وایو او دې ته به ټیلوفیز 1 وایو. دغه شان په دې کې چې کوم بیا دا فار ایگزامپل 1 ډیویژن شو، فرست سیکنډ ډیویژن چې په دې کې کېږي میاسس. په دې کې چې کله سیکنډ ډیویژن کېږي ته موږ سیکنډ ډیویژن وایو. نو هغې کې به موږ دې ته پروفیز 2 وایو، پروفیز 2. دغه شان دې ته به میټوفیز 2 وایو، دغه شان دې ته به انافیز 2 وایو او دې ته به ټیلوفیز 2 وایو. ګوره دا د دې مین سټرکچر شو. تاسو په دې باندې لاول ځان پوهه کوئ چې کله دا ستاسو په ذهن کې کېنی وروسته بیا تاسو ته په دې کې مطلب د سیل په ډیویژن کې بیا تاسو ته څه مسله نه. یو ځل یې بیا ریویژن کوم. ګوره سیل سایکل چې ډیویژن نه چې مخکې به یو کمپلیټ پروسس کېږي دغه پروسس ته موږ سیل سایکل وایو. د دې بیا مین 2 ټایپس دي، یو انټرفیز دی یو ام فیز دی. انټرفیز کله چې د سیل ډیویژن کمپلیټ شي نو دغه کمپلیټ کېدو نه بعد بیا دوباره نور نیو سیلز جوړېږي. دغه نیو سیلز جوړېدو پروسس ته دې ته انټرفیز وایي. نو په د دې بیا 3 سټیجز دي. G1 فیز چې دې ته موږ ګیپ 1 فیز هم وایو یا تو گروث 1 فیز هم وایو چې په دې کې به د سیل گروث کېږي. دغه شان اس فیز دې ته سینتھیسس فیز وایي چې په دې کې به د ډي ان اے ریپلیکیشن کېږي. دغه شان د پروټین سینتھیسس په دې کې کېږي. دې ته وایي G2 فیز یا گروث 2 فیز چې په دې کې به د سیل گروث چې دی دا به کمپلیټ کېږي. دغه شان د ډي ان اے چې کوم سینتھیسس کېږي دا به دې کې کمپلیټ کېږي او سیل چې دی دا به ډیوایډ کېدو ته تیارېږي. دغه شان ام فیز دی. نو ام فیز چې دی دې ته موږ میاسس او مایټوسس فیز وایو. په دې کې فرست بیا دی مایټوسس. نو د مایټوسس بیا 2 قسمونه دي، کیریوکاینیسس، سایټوکاینیسس. کیریوکاینیسس په دې کې به د نیوکلیس ډیویژن کېږي، سایټوکاینیسس په دې کې به د سایټوپلازم ډیویژن کېږي. دغه شان د کیریوکاینیسس بیا 4 د دې سټیجز دي. نو دغه سټیجز پروفیز
میټافیز، انافیز او ټیلوفیز چې موږ په PMA او T باندې ظاهر کړه. دغه شان په دې کې سیکنډ نمبر دی میوسیس. د میوسیس چې دی به دوه ځل ډیویژن کیږي. نو میوسیس 1 کې چې کوم 4 سټیجز دي نو هغه پروفیز 1 دی، میټافیز 1 دی، انافیز 1 دی او ټیلوفیز 1 دی. دغه شان په میوسیس 2 کې هم دغه 4 سټیجز وي، هغه ته وایي پروفیز 2، میټافیز 2، انافیز 2 او ټیلوفیز 2. تاسو په دې سټرکچر باندې ځان پوهه کړئ. ان شاء الله د دې ډیټیل به موږ په نیکسټ ویډیو کې وایو. نو دا و زموږ نننی کلاس. آی هوپ تاسو به د دې نه څه زده کړه کړې وي. تر د بل ویډیو